چې ننګرهار د یوې برخې ښکلا ده. کانال ریاست مطبوعاتی مسئول او ویان افتخار احمد همدرد هم دلته را سره دی، ډریوري هم کوي. خو د کوم بند چې تاسو مخکې ولیده چې د شګې په لاره باندې پرته ده، د هغې په تړاو د عبدالخیلو فارم، البته د هغې په اړه به څه معلومات هم واخلو. همدرد صاحب که د دغې بند په تړاو لنډ شان معلومات ورکړي، په بخښنې سره چې تاسې ډریوري هم کوئ، نو لیدونکي همداسې به تاسې نړۍ مننه جناب یعقوبی صاحب. دغه فارم د عبدالخیلو فارم نومیږي، چې پخوا زمانو کې دلته د سکروسو ګڼ باغونه وو چې د دیزي مالټې حتی روسیه او ځینو نورو هیوادونو ته هم صادرېدل. خو هغه باغونه د جنګونو په وخت کې وځپل شو او د منځه ولاړ. اوس د کانال ریاست نوې رهبري غواړي چې دغه باغ یا دغه فارم خپل پخواني حالت ته ورسوي. په هماغه موخه څه موده وړاندې مونږ د لیموګانو شلجریبه بڼ افتتاح کړله، او همدارنګه پلان کې لرو چې په ډېر نږدې وخت کې به له خیره شلجریبه د مالټو بڼ افتتاح کړو، چې په دې سره به انشاءالله دا به د سمپل په حیث نورو بڼونو ته استعمال شي، چې لکه څنګه چې ننګرهار هوا د مالټو د کښت لپاره ډېره مناسبه ده. که په دودو څو کلونو کې دته پاملرنه وشي، موږ به له دې پلوه کامل خود اکتفا شو، او د پاکستان د صادراتو مخه به ونیولی، او همدارنګه موږ به وکولی شو حتی خپل صادرات ولرو. همدرد صاحب محترم، فکر کوم داسې لنډ معلومات چې موږ ته راغلي، تاسې به سږ کال نو د خپلو ژمنو سره سم ښایي د کانال ریاست څخه د خورما هغه حاصلات هم واخلئ چې ښایي هغه خورما نو بې زړې وي. څومره حاصلات به وي او کله به راټول کړئ تاسې انشاءالله؟ دا چې حاصلات به څومره وي د دې خو لا کره شمېره نشو ویلی، خو زیری درکوو چې د کانال ریاست هغه بڼ چې تاسې ورڅخه لیدنه کړې وه، اوس یې ګلان کړي دي او د ګردې پروسه پرې روانه ده، چې د 400 شاوخوا بوټي تر اوسه ګلان کړي دي چې د ګرده ورکول کېږي. د ګردې نه وروسته به انشاءالله موږ د حاصل په تمه یو، دا به لومړنی حاصل وي. که هر څومره وي دا به ډېر یو ښه زیری وي چې موږ ته معلومات وشي چې په د ننګرهار په خاوره کې کوم ډول خورما ښه وده کولی شي، تر څو په آینده کې هماغه ډول تر ډېره حده تک شي.